فیسبوک کې یو ده. بسم الله الرحمن الرحیم. محترم صوفی زاده صاحب، محترم لودین صاحب، گرانو وطنوالو، ورونو خوندو د وطن په هر کونج کې سیاستي، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. موږ لا تر اوسه هغه ما تخنیکي مشکل لا نه ده حل کړی، خو انشاءالله مخ به لاړ شو. لودین صاحب مهرباني وکړئ تاسې خپل احترامات وړاندې کړئ. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه تاسو ته او محترم ورور صوفي زاده صاحب ته او له دې لارې نه ټولو وطنوالو ته په خوشحاله شیبو کې وړاندې کوم او هیله ده چې دغه پروګرام د موږ او تاسو د وطنوالو سره دا څو لحظې یا یو ساعت په خوشحاله او داسې ګرمه توګه باندې مخته ولاړ شي. مننه. ډېره مننه هموطنه او برادران محترم. بعد از تقدیم سلام شما را به این برنامه 67مین خوش آمدید میگم و خدا کنه چند لحظه که همراه ما هستین از این پروگرام لذت ببرین و این را در صفحات اجتماعی خود شریک بسازین. ما امروز یک میهمان محترم محمد حنیف صوفی زاده داریم. صوفی زاده صاحب خوش آمدین به پروگرام ما و مایک به دست شما است. اگر سلام هم بگوین و خودم معرفی کنین بعد از پروگرام شروع میکنیم. بله، السلام علیکم وطندارای گل، وطندارای عزیز، وطندارای محترم در هر جای که هستی، چی در افغانستان، در اروپا، پاکستان، عربستان، امریکا، کانادا، سلام برسه به شما. خدا کنه که سلامتی و امرای فامیلتان داشته باشی. من حنیف صوفی زاده هستم. یکی از مشتاقترین کسایی است که در عرصه افهام و تفهیم، در عرصه اقتصاد، در عرصه پالیسی عامه درس خواندیم و بسیار مشتاق هستم که در این مورد که دو تا محترم صحبت میکنن همیشه صحبت های زیاره میشنم و بسیار لذت میبرم و من نه تنها که جای افتخار است که من امروز همراه اینا هستم، بلکه جای خوشی هم است که من میخوایم در مورد فهم و تفهیم و موانع آن به شما صحبت کنم. من در افغانستان در جای مختلف وظیفه اجرا کردیم، مثلا با ارگان های ملل متحد، ارگان های غیر انتفاعی و دولت افغانستان و فقط هدف مایی بوده که چه قسم افغانستان به سوی انکشاف و ترقی ساق دهیم. فقط نمی هدف ما بود که افغانستان بالای ما مصرف کرد. البته درس رایگان خواندیم، چی مکتب بود، چی پانتون بود یا چی در امریکا که درس خواندیم، هم از برکت وطن گل ما بود که افغانستان است. دیگه انشالله که خدا کنه که ما توانسته بتانیم که به افغانستان چیز دین موکس بوده، پس انشالله که فراهم ساخته بتانیم. خوش هستم که شما هستم امروز. بسیار تشکر، ډیره مننه لودین صاحب. موږ به د دې لپاره چې دغه یو مهم پروګرام د په تیر پروګرام کې موږ یوه مقدمه ورکړه ده د افهام او تفهیم او د مفاهمې مهارتونو په باره کې. نو دلته به مو اوس یوه داسې لنډه مقدمه به ورکړو مخکې له دې چې موږ بحث او خبرو ته راسو. او لکه چې لودین صاحب تاسې هم خبر یاستئ، صوفي زاده صاحب هم ځینې سلایډونه لري چې هغه به بیا مینوالو ته وړاندې کړو. نو د دغه پروګرام نه به شروع کړو. زه به دغه سلاید شروع کړم. مهرباني. سلاید چې دوستان ویني د موږ پروګرام، دغه ټول پروګرام په دې
دې ساحه کې موږ غواړو چې دوستانو ته معلومات وړاندې کړو، نظریات ورکړو، مهارتونه ورته مخې ته واچوو چې افغانان په انفرادي او ټولنیز ډول د محتاجي له دورې نه د خودکفایي ساحې ته وده وکړي او د خودکفایي ساحې نه هم د فلاح او سلام ساحې ته وده وکړي. او په هغه لار کې ځینې خنډونه دي چې دغه اوله مرحله کې د ژبې د مقصد د نشتوالي، د انضباط د نشتوالي خنډونه دي چې په هغه باندې موږ میلمانه هم راغوښتي وو او موږ بحث هم پرې وکړو. بیا په دا دویمه مرحله کې د ایګو مدیریت هم موږ تر ډېرې اندازې پورې حلاجي کړ. اوس وخت د دې راغلی چې د افهام او تفهیم په باره کې وغږېږو. نو په دغه ساحه کې به انشاءالله چې په مخ به لاړ شو. هغه تېر پروګرام کې موږ دغه ځینې موضوعات تشریح کړل چې د افهام و تفهیم هدف افهام و تفهیم ایجاد تفاهم است که باز این را زیادتر حلاجی میکنیم در بحث که چی معنا داره و چقدر مهم است. دیگه این را بگویم که افهام و تفهیم خودش په پښتو کې دغه یو ډېر مهم متل ده چې خلک یې استعمالوي چې خپله ژبه هم کلا ده هم بلا. دغه هم جز د مفاهمې او د افهام او تفهیم ده. او په دې ساحه کې د بلا جوړول ډېر اسانه دي، اما د دې لپاره چې کلا جوړه شي مهارتو ته ضرورت ده. په دغه موضوع به انشاءالله خبرې کوو. بیا موږ وویل چې مفاهمې څو ابعاد لري او هغه ابعاد دا دي چې اول ځینې قوانین دي چې موږ درجه بندي کړي په 7 قانونو کې. 7 قانونه د مفاهمې دي، 6 حالتونه د ایګویي د نفس د ایګو حالتونه دي او 5 د تعامل نیتونه دي. دغه ساحه کې خبرې وکړې او دغه 7 قانونونه موږ ذکر کړل. یعنی 7 قانونه کې سر افهام تفهیم مسلط می باشه. قانون وضعیت است، قانون حضور است، قانون فرضیت است، قانون مکان ظرفیت است، قانون عاطفه و احساسات است، قانون تقدیر و ستایش است، قانون حقیقت است که برای کدام از ما میتونیم 1 پروگرام 2 پروگرام جور کنیم، اما در پروگرام امروزی فقط به 1 یا 2 قانون ازی امروز سرش فوکس میکنیم. اما 6 حالت ایگویی که است. ما وقتی مردم که مفاهمه میکنیم یا از نقطه نظر والد انتقادی یا از نقطه نظر والد مهربان یا از نقطه نظر بالغ یا طفل که شوخ بگویم، طفل شوخ و خوشحال، طفل عاجز و شرمندوک و طفل قهر. د ماشوم ایګویي حالت، د بالغ ایګویي حالت او د والد ایګویي حالت. او هغه 5 نیتونه چې دي هغه موږ د نورو سره تعامل کوو یا د ځان ګټه کې ګورو، په دې پسې نه ګرځو چې نور خلک بل چا ته ګټه رسېږي که نه، یا داسې تعامل کوو چې موږ ته ګټه ورسېږي بل ته تاوان ورسېږي، یا داسې کار کوو چې کله کله موږ ته تاوان ورسېږي یا بل نفر ګټه واخلي، یا دومره قهر او غوسه راسره وي چې که موږ ته فرق نه کوي که موږ ته تاوان ورسېږي مقصد بل طرف ته هم تاوان ورسېږي. او یا دغه هغه اصلي هدف که موږ غواړو چې په ژوند کې بریالي واوسو، نو دا ده چې هم موږ ته ګټه ورسېږي هم مقابل طرف ته، د موږ په معامله کې، د موږ په افهام او تفهیم کې، د موږ په مفاهمې او په ټولو راکړو درکړو کې. بیا موږ ویل چې دغه 7 قوانین موږ نن فقط په دغو 3 قانونو باندې موږ په مخ ځو. د نورو نه به صرف نظر وکړو، زر به یې تېر کړو چې د هغه وخت راشي. نو دې ته به راشو، زه به یې خلاصه کړم. دغه 3 قانونه بیا به نو وخت نورالدین صاحب او صوفي زاده صاحب ته ورکړم چې بس هغه حلاجي کړي. نو په دغو 3 باندې به فشار راوړو او نور شیان به مطالعه کوو او د دوستانو نه خواهش کوو چې خپل نظریات د موږ سره شریک کړي او سوالونه لري هم دلته د صوفي زاده صاحب نه سوالونه مو وکړي، بیا به
په مخ لاړ شو. د حالت او وضعیت قانون څه ده، هغه د خبرو اترې نتیجه. قانون داسې موږ تعریف کړی دی چې د خبرو اترو نتیجه د دواړو خواو په حالت او وضعیت پورې اړه لري، او دغه حالت وضعیت څه شی ده؟ د مثال په توګه د موږ ایګویي حالت، موږ خودپسند یو، په ځان مین یو، آیا موږ انتقادي والد یو، مهربان والد یو، آیا بالغ یو، راشنال عقلانیت لرو که نه لرو، عزت نفس د موږ په څه حالت کې ده، په ځان اعتماد لرو که نه لرو، آیا د ډار او خوف د موږ په ژوند باندې څومره تاثیر کړی ده، آیا جرأت لرو که نه که بې جرأته یو، آیا استقامت لرو که نه، د موږ ذهنیت هغه د واقعیت حلقه چې موږ ډېر په هغه باندې خبرې کړې، موږ په کوم حالت کې دنیا ته څنګه ګورو. په خلاصه ډول دغه د وضعیت حالت ته چې زه دلته خلاصه کوم مقدمه، بیا به د تېرازو خبرې به پرې وکړو. بل دوم د حضور قانون د تعریف دا ده چې د دې لپاره چې خبرې اترې په مؤثر ډول مثبتې نتیجې ته ورسیږي، نو دواړه خواوې باید مذاکرو په وخت کې عقلاني حضور ولري. دغه عقلاني حضور داسې تعریف شوی ده چې عقلاني حضور هغه حالت دی چې انسان هم توانمندي لري او هم اراده چې په خبرو کې ګډون وکړي. یو انسان هغه وخت توانمندي پیدا کوي چې د امن او مسؤلیت اطمینان ولري، او هغه وخت اراده پیدا کوي چې خبرو نتیجې ته علاقه پیدا کړي. زر په تیریږم چې دا بحث باندې په دې باندې ډېرې خبرې وکړو. دریم قانون چې موږ بحث پرې کوو د فرضیاتو قانون ده. د دې لپاره چې خبرې اترې په مؤثر ډول مثبتې نتیجې ته ورسیږي، نو دواړه خواوې باید یو د بل له فرضیاتو نه باخبره شي. فرضیات هغه شی ده چې موږ په هغه باندې نه غږیږو، اما د موږ په خبرو تاثیر کوي. د مثال په توګه دغه اوسني حالت کې په افغانستان کې چې تقسیم او فصل ډېر راغلی ده، چې د ځینو خلکو ته د یو جنوم واخلې پاکستان، شاته یې ډېر شیان احساسات راپاري، یا ایران احساسات راپاري، یا مثلا لنډغر یاد کی، یا اشرار یاد کی، یا مثلا متحجر یاد کی. دغه کلمې استعمالیږي، اما شاته یې ډېر فرضیات موجود دي چې څه معنا لري. په دغه باندې به هم خبرې وکړو. د ما سلایډونه اوس خلاص شوي، نو لودین صاحب ته یوه مقدمه ورکړه او بیا به موقع هغه ته ورکړو صوفیزاده صاحب ته. ډېره مننه. دغه عمومي خبرې او چې موږ او تاسو روزمره کوو، همدغه اوس چې موږ او تاسو لګیا یو غواړو چې یو تعداد مطالب د خپلو احساساتو سره، د خپلو هیلو سره له نورو وطنوالو سره له دې لارې شریک کړو، یا نور وطنوال په خپل کور کې کورنۍ کې خبرې یو له بله سره کوي، یو تصمیم نیسي په دې کې خبرې کول او هغه انتقال د خپل پیغام په خبرو کې. اصلا په خبرو کې موږ خپل هغه مطالب، هغه غوښتنې، هغه احساسات د خبرو په قالب کې انتقالو بل لوري ته. بل لوری کېدای شي چې یو کس وي، یا یوه ټولنه وي، او یا همدارنګه یوه لویه کتله د انسانانو وي، لکه چې موږ اوس ورسره له دې لارې نه مخاطب یو. اصلا خبرې کول دي، په خبرو کې اصلا د پیغام یا د مطلب رسول دي نو بل لوري ته، تر څو هلته یو مثبت بدلون رامنځته شي، یا داسې د موږ پیغام هلته ورسیږي. نو له دې کبله د موږ خپل ځان نه خبرتیا چې موږ څه وایو، څنګه یې ووایو، څنګه انتقال کړو، هغه چاپېریال چې دا خبرې ورته انتقالېږي مناسب وي، او هغه څوک هغه مخاطبین چې د موږ خبرې اوري او موږ غواړو چې هغه ته د موږ پیغام ورسیږي، د موږ مطلب ورسیږي، هغه موضوع چې ضرورت هغه هلته انتقال شي. د هغوی وضعیت څنګه ده؟ آیا موږ اوري، موږ ته توجه لري، اراده لري چې د موږ خبرې واوري، موږ سره مشارکت دي؟ یعنی په دې نتیجه کې د انسانانو هغه عصري اړیکې د خبرو، د پیغام او د مطالبو له لارې نه چې څنګه قایمې کېږي، او څنګه کوم خنډونه دي چې دلته رامنځته کېږي، یا کوم موانع دي چې دلته رامنځته کېږي. نو هغه موانع که چیرې
په څوک چې متکلم ده یا خبرې کوونکی ده او هغه فضا یا هغه چینل چې خبرې ورنه انتقالیږي هغه مناسب ده او همدارنګه هغه مقابل لوری هغه دوم لوری چې هغه غواړي چې هغه واوري هلته موانع نه نو دغه مطلب په ښه توګه رسېدی سي او که چیرې په دې ټولو کې یو شمېر موانع چې تاسو مخکې ذکر کړ چې هغه ډېر مسایل دي هغو ته توجه کول او چینل یا فضا چې هغه نه دغه مطالب تیریږي او هلته بیا خلاصیږي دې ته خپل اصطلاحات هم دي کله کله به ځینې دوستان مونږ ویلي چې کوډینګ یعنی په یو مشخص چوکاټ کې د خپلو خبرو داخلول چې هغه کې د آواز مسله مطرح ده د نرمي مسله مطرح ده د مناسبو کلماتو یا د مناسبو جملو او همدارنګه د انتقال مسله یا هغه څوک چې هلته دا واوري نو هغوی چې آیا دا کود په د هغوی په ذهن کې خلاصیږي دغه اصطلاحات او همدغه کلمات هلته واضح دي که نه که موږ اوس په داسې ژبه باندې وغږېږو چې هغه بنګالي ژبه یا مثلا داسې ژبه وي چې د موږ مخاطبین په هغه نه یې پوه نو بیا هلته اثر نه کوي موږ نسو انتقالولی له دې کبله ما خبرې وکړې چې دغه ټول شیان شاته د خبرو کولو د موږ ډېر مسایل پراته دي نو اوس به پرېږدو موضوع خپله وړاندې به ځو په ګډه باندې ځکه چې که چیرې یو طرف خبرې واخلي بل طرف ته موقع نه یم دا هم سبب د دې کېږي چې اخلال رامنځته رښتیا نو نن موږ به مېلمه ته ډېر وخت ورکړو او مهرباني زه ته به نن کم غږېږو غواړو چې له مېلمه صاحب له ذهن هر شی چې وي راویباسو مهرباني صوفی زاده صاحب اسلایدهای شما در چی است گفته برین که ما میتونم اسلایدها را پیش ببرم میتونین شروع کنین السلام علیکم دوستانو خدای وکړي چې ټول روغ رمټ اوسئ تشکر از شما استاد لودین و دورانی صاحب که به من فرصت داده که یک چند کلمه در مورد فهم و تفهیم صحبت کنم چون این کلمه فهم و تفهیم بسیار وسیع است و در یک ساعت دو ساعت این خلاص نمیشه البته دیتا باید دیر وقت ورکو او دا باید به خپل ذهنونه که دیتا انگلیسی که وتوی انټرنلایز کو یعنی چې خپل ذهنونه کې دا دیتا ځای ورکو ځکه چې که موږ خپل تاریخ ته وګورو که موږ خپل فرهنګ ته وګورو همیشه زموږ مشرانو او زموږ دین همیشه دې باندې تاکید کړی چې فهم و تفهیم یعنی زموږ د ژوند کې فهم و تفهیم ډېر رول لري نه تنها چې موږ ته ویل شوی دی په قرآن شریف کې همیشه وایي وقولوا للناس حسنا و به مردم سخن نیکو وکړئ یعنی خلکو سره په ښه او نیکه ډول خبرې وکړه دا همیشه زموږ دین کې ویل شوی دی زموږ اشعارو کې ویل شوي دي البته زموږ کتابونه کې دي خو فقط یو شی دی چې توجه ورته لږ شوی دی یعنی دې اړخ ته زموږ توجه دومره نه ده شوی چې باید وشي ورته نو د دې کبله ما وغوښتل چې زه د دې فهم و تفهیم باندې لږ خبرې وکړم د مختلف ابعادو څخه لکه دیني ابعاد نه د تاریخي نه د نورو هېوادونو چې څنګه دغه تعریف کړی دی نو مخکې به لاړ شو انشاءالله خب چون این خب یک بحث بسیار وسیع است قسمی که گفتم مثلا ما میخوایم که یک چند بودش ازش صحبت کنم اول خودش باید بفهمیم که تعریف فهم و تفهیم چی است ما یعنی شما با خود چی تعریف میکنه فهم و تفهیم مثلا اگر کمیونیکیشن که ما در انگلیسی میگیمش با خود اگر همراه خود فکر کنی چی تعریف میکنی و دنیا از این چی تعریف میکنه در فرهنگای مختلف تعریفی چی است دا به اساینمنت ورک و هوم ورک بی کار خانگی د دوستانو لپاره ګوري دغه پروګرام څخه خلاصي بس
بدلدنه چې د موږ په خبرو باندې متاثر سي خپل د تعریف کې چې دوی لپاره افهام تفهیم چی شي ده. بله کله کله باید موږ ځینې مسایل باندې خپل فکر وکړو او ورته ځواب پیدا کړو. لکه دلته خو کتابي ځوابونه ډېر دي، علمي ځوابونه ډېر دي. موږ ته د هغې تعریف څه دی؟ لکه ما د ښه کمیونیکیشن څه دی؟ که زه یو سړی ګورم د اول ځل لپاره زه څنګه یو ښه امپریشن یو ښه تاثیر هغې باندې کېږدم. So what is my way of communicating myself, my body, my life? So بل چې دی عدم مهارت‌های افهام و تفهیم. لکه چی شی افهام و تفهیم نه دی؟ چی افهام و تفهیم نیست؟ ما خود میفهمیم که چی است ولی چی نیست. این را باید بفهمیم پیش خود. دیگه در فرهنگ‌های مختلف افهام و تفهیم چگونه تعریف شده؟ مثلا با بعضی مردم ممکن یک اشاره یک معنا بده، با بعضی مردم یک اشاره معنای دیگه بده. خود در فرهنگ‌های مختلف مثلا اصول، قواعد و حرکات مختلف دارن به خاطر افهام و تفهیم. و موانع افهام و تفهیم چی است؟ مثلا در سراسر جهان چی است؟ من حیث ما خودت که صحبت میکنیم موانع ما چی است؟ یک اینترنت قطع شد یک مانع میشه، یک ساوند سیستم کار نکنه یک مانع میشه. ولی در کل در جامعه ما موانع چی است؟ ما چه قسم نمیتونیم که با یک دیگر به شکل درست صحبت کنیم. مثلا در یک محفل که میشینیم باید درک کنیم که موانع چی موانع شده میتونه که یک دوستم از من خفه نشه، یک مفهومی که مدار امور به شکل درست برسانم. این چیز هست که باید و در سطح ملی من حیث یک شاگرد پالیسی عامه موانع ما چی است؟ به خاطر اتحاد ما، به خاطر که کمیونیکیشن یا افهام و تفهیم ما به شکل درست صورت نمیگیره. کدام موانع است که باید سرزو کار شد؟ دیگه یک زیاد مفصل نمیرم، فقط به شکل عامیانه صحبت میکنم چون مردم باید یزی بفهمه ای و مکتب نیست، ای فرض که پانتون نیست، فقط ای یک پلتفرمی است که مردم با مردم است. یعنی من یک قشر از جامعه هستم و زه والم چې د خلکو په داسې شکل د افهام او تفهیم معرفي کوم یا بیان کوم چې هغه په هغې ژبه وي چې هغه پوه شي پرې. افهام و تفهیم کلا چی معنی؟ افهام و تفهیم عبارت از روند تبادله معلومات. اول خو تبادله معلومات است. مثلا یک سندر است، یک کد داره که سندر و کد سند میکنه و یک نفر دیگه او را حاصل میکنه. یعنی تبادله معلومات افهام و تفهیم میگه. ولی نه تنها معلومات است بلکه اندیشه هاست، ایدیاز ماست، افکار ماست، احساسات ماست. به خاطر چی؟ به خاطر چی است؟ هدف چی است؟ به خاطر ایجاد فهم مشترک. این بسیار مهم است. یعنی که ما در انگلیسی میگه we have to come on the same page، که ما یعنی سر موضوع یعنی افکار ما یکی شده تا ما بتانیم در یک موضوع صحبت کنیم. یعنی یک جای در یک موضوع یک جای شاییم. این بین کی میشه؟ بین افراد میشه، بین گروه ها میشه. مثلا از طریق چی میشه؟ از طریق نوشتار ما میفهمیم، از طریق گفتار میفهمیم و از طریق حرکات. این حرکات ما کلش یک کمیونیکیشن است. از طریق لباس ما، از طریق مثلا ستایل بادی ما، همه چیزا کسی کمیونیکیشن است که البته ما باید ایره میفهمیم ولی است که متوجهش باشیم. یعنی یک نفری که با ما صحبت میکنه یا اشاره میته کلش حرکاتی است که ولی ما در جامعه خودی را زیاد داریم. خب ولی سپریه بنده کم نظر لرید روز پرید روی صوفی زاده دا خو واقعا هم دغه عمومي تعریفونو ته صوفي زاده صاحب اشاره کوي چې د دې نه به وروسته زه دا خو ډېر بهتره شکل باندې وړاندې کېږي. اوس انشاءالله چې مخ لاړ شو. صوفي زاده صاحب این سلاید دیگه. بله تشکر. خب یا حالی چی مثلا افهام تفهیم نیست؟ ما فهمیدیم که چی است ولی چی نیست. مثلا یک شخص نتوانه یا قادر نباشه که افکار خود را به صورت واضح بیان کند، این همی چی میشه؟ افهام تفهیم صورت نمیگیره.
مثلا اگر استاد نمیتونه که به شکل درست درس تشریح کنه به شاگردا و شاگردا نفهمه و درک نکنه، ایمانا که افهام تفهیم صورت نگرفته. اگر یک رئیس جمهور میه و امره یک رئیس جمهور دیگه میشینه و اینا بر زبانهای مختلف صورت میگیره و یکی دیگه نمیفهمن، به این معنی که افهام تفهیم صورت نمیگیره، به خاطر یک ترجمان بکار است که او افهام تفهیم صورت بگیره در همه مراحل. مثلا ما برای اولادای خود صحبت میکنیم، در امره امسایه خود صحبت میکنیم، در همه جای باید ما قادر باشیم که افکار خود را به صورت واضح بیان کنیم. اگر نتونیم کرده پس این نتوانایی ماست و این عدم افهام تفهیم است. به این قسم اگر ما ببخشید سلاید پس اگر ما به دیگران به شکل مناسب گوش کرده نتونیم، در واقع یک دلم دیر مهم خبر ده. زنی خلق خبری نوری زر تا سر خبری شی کنه هغه ته باید وخت ورکړو چې هغه خبرې واوري. یعنی دا خبرې اوریدل هم یو مهارت دی، او که ته د خلکو خبرې نشي اوریدلی په دې معنی چې تا سره د افهام تفهیم مهارت نشته. و بل دا چې اگر ما نتونیم مردمان را به شکل درست درک کنیم، نتوانیم دیگران را اگر درک کرده نتوانیم، دیگه باز هم افهام تفهیم صورت نمیگیره. بعضی مردم میگه که ما رو درک نمیکنی، احساسات ما رو نمیفهمی. به این معنی که ما افهام تفهیم درست نمیتونیم کرده. به این معنی ما باید خودآگاه باشیم که چه قسم دیگران را درک کنیم. این هم جمله افهام تفهیم است. بله سلاید بعدی. خب در فرهنگ‌های مختلف مثلا این از خود تعریفات در چه قسم که ما گفتم، مثلا در عموم در مثلا اکادمیک یا لکسیکان غربی ارتباط یا افهام تفهیم، مثلا بعض مردم کمیونیکیشن میگه، ارتباط میگه، جملات مختلف استفاده میکنیم. این یک روندی است که دران انسان ها اندیشه ها، احساسات و معلومات خویش را با دیگران شریک میسازد تا تفاهم و درک متقابل ایجاد شد. ببین چقدر مقبول است تفاهم و درک متقابل. یعنی اگر تفاهم وجود نبه کمیونیکیشن صورت نگرفته و درک متقابل، یعنی به این معنی درک یک طرفه نگفته، دو طرفه گفته، متقابل گفته. فرض کن قسمی که قبلا گفتم استاد در صنف شاگردا درس میده و شاگردا این پیام درک میکنه، میفهمه. یا مثلا من در یک جای کار میکنم، رئیس میگه که اهداف مؤسسه ما یا ارگان ما فلان چیزاست و ما باید برایش عمل کنیم و او را به دست بیاریم. وقتی که به دست آوردیم او را به این معنی که یک تفاهم صورت گرفت و یک درک متقابل بوده. مثلا بعضی ها اکثرا نمیتونن که نمیره به مردم بهتر معرفی کنن، ولی که بهتر معرفی کردن نمیتونن، اینجاست که افهام تفهیم صورت نمیگیره. راست میگه. در فرهنگ‌های مختلف ما سال اول که بیروت رفتیم که بسیار وقت قدیم 57 سال پیش ما بیروت رفتیم در پانتون امریکایی، برای ما یک گروپ تین کرده بود که ما را قطع فرهنگ بیروت آشنا بسازم و اونجا چند چیزی بود. گفت در افغانستانی چیزا نیست که مثلا یک نفر برای یک نفر جواب منفی میتی چی میکنی، برش میگم در لبنان که می چشمایت اینطور میکردی، اینطور چشمایت اینطور میکردی، معنی زیر میتا که نه. یا مثلا در دستت که اینطور میگرفتی معنی زیر میداد که صبر کن. مثلا این چیزا نبوده، جزء می مفاهمه. اینجا چند نفر از بیننده سلام ها گفتم، اونا را نامایشان ذکر کنم. حکیم مصطفایی گفته سلام به همه دوستان گرامی، تشکر از برنامه تان. انشاءالله که برنامه شما برای همه افغانستانی ها مفید واقع شود. لودین سه مخ که اشاره وکړه چې ځینې اصطلاحات شاته ډېر شیان لري، نو دغه موضوع د افغانستانی ها یا چې هغه د فرضیات و قانون ته راسو بیا به خبرې پې وکړو انشاءالله. نور دوستان ډېر دي چې ویني، اما تحسین لودین هم سلامونه او احترامات وړاندې کړي
او آریان ویلي چې بریاوې ډېره مننه د تاسې دواړو نه، او یو نفر حبیبزی نعمت صوفیزاده صاحب کامیاب اوسئ، د موږ ویاړ یې. ډېره مننه دوستانو. نور خلک هم صوفیزاده صاحب ته که پیغامونه رالیږي او یا لودین صاحب ته رالیږي، بس مهرباني وکړئ په کامنټو کې واچوئ. په مخ به لاړ شو. بله، بل دا چې د افهام تفهیم زموږ دین کې ډېر ورته اهمیت ورکړل شوی دی. مثلا که تاسو حدیث کې وګورئ او تاسو قرآن شریف په آیاتو کې وګورئ، مختلف آیاتونو کې همیشه دې باندې خبره شوې ده چې په اخلاقي توګه خبره خلکو سره وکړي، حق ووایي، خلکو لپاره دعوت کوي، صلح، عدالت و هماهنګي، یعنې ټول شیان چې دي دا زموږ دین دې ته ډېر اهمیت ورکړی دی. و به این خاطر است که مثلا رازگویی مثل که در سوره بقره در آیات سوره بقره آیات 43-42 گفته شده که حقیقت را با دروغ آمیخته نکنید، یعنی حقیقت دروغ سره میوزه کوي. حکمت و مهربانی، دعوت به حکمت و مهربانی و بهترین شیوه است. پرهیز از غیبت، از غیبت و بدگویی خودداری کنید. دا سوره حجرات کې راغلی دي. څومره یعنی دې ته تاکید دی باندې شوی دی. همداسې پیش از نشر خبر تحقیق کنید. دا خپله کمیونیکیشن دی. یعنی سوره حجرات کې راغلی دی قبل از اینکه دیگه آموزهای سنت، مثلا به سنت طریقه که سخن نیک بگوید یا خاموش باشید، کنه رسول دې باندې تاکید شوی دی. خپل زموږ جامعه کې یعنی دا خلک زموږ دا خلک دې باندې پوهیږي، وایي دا شی دی چې دې ته باید مکررا دا ورته وویل شي او دا پراکټیس شي. یعنی زه باید خپل ځان نه شروع کړم چې زه باید دا تمرین کړم، دا بیټر کمیونیکیشن. خپل کور نه ماشومانو سره که زما ماشومان نرمې خبرې نه کوي، نو هغې ته باید زه وښیم چې نرمې خبرې څنګه وکړي. نرمي در گفتار داشته باشید، نه که حدیث مسلم دی څنګه خلکو سره په نرمه ژبه خبرې وکړي. لبخند یعنی صدقه دی که نه، حدیث ترمذی دی. څنګه تاسو کوئ چې یعنی یو سړی چې ګوري یو اسمایل وکړه ورته که نه، یو وخانده نه، یعنی give him a لبخند، یک تبسم کنی. دا په دې معنی دی چې موږ ته دا ویل شوی دی چې دا کمیونیکیشن ګوره هم وربل دی هم باډي لنګویج دی. وربل یعنی په ژبه وایي، باډي لنګویج ستا له بدن څنګه خبرې کوي. که ته یو چا یو مېلمه راشي او ترش شي که نه، نو هغه خو بیا خفه کېږي که نه، ډوډۍ ته دې خو نه ګوري، یعنی نان پیاز پیشانی واز. موږ لغمانیان دا خبره دی که نه. رښتیا وایم دلته زه د پیغمبر سپتم چې لري که نه، موږ مخکې اشاره وکړله د فرضیاتو قانون ته. په دغه صوفیزاده صاحب د قرآن شریف نه ځینې آیتونه راوړل. په قرآن شریف کې ډېر موضوعات ذکر شوي دي چې د فرضیاتو قانون تشریح کوي. مثلا علم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل ذکر شوی ده، اما فرضیه دا ده چې خلک په هغه وخت کې چې دغه آیتونه نازل شول د اصحاب الفیل د قصې نه خبر وو. اصحاب الفیل څوک وو، په څه رقم سره راغلل، څه یې کول، څه شي یې کول، هدف یې څه شي وو، څه خلک په مکه باندې حمله کړې وه د مکې په خلکو باندې، او څه حالت پرې راغی. دغه د فرضیاتو قانون ډېر ښه په دغه صورت کې د سوره فیل کې ښه تشریح شوی ده. نو په هر صورت په مخ به لاړ شو. مهرباني وکړئ. او بل دا چې مثلا په هندي تعریف اسیا جنوبي کې د دې څه تعریف دی، که سلایډونه راوړل شي ښه به وي. دا نه وینې هغلته یو فعلا نه ښکاري. خب فعلا هندي فرض که هندوستان کې چې ډېر د سمودا ورته وایي
سمری ده. یعنی گفتگوی دو طرفه برای پیدا کردن حقیقت، رسیدن به هماهنگی و نشان دادن احترام به یکدیگر. ندی باندې ډیر تاکید شوی دی. کله چې تاسو د هندوستان تاریخ ته وګورئ نو هندیانو کله چې ګاندي و نو هغوی څه کولو چې د احترام به یکدیگر ډیر ښودل. یعنې فلسفه مهاتما ګاندي دا و چې د خشونت پر ځای مبارزه وکړي، یعنې خشونت ونه کړي. که مبارزه کوي دا خشونت نه استفاده ونه کړي. در دوران مبارزه برای استقلال هند کنه مهاتما گاندی به جای خشونت و جنگ از روش سمودا یا گفتگوی آرام و بدون خشونت استفاده میکرد. مثلا کله چې هغوی د برطانیا یا د انګلستان پخوانی انګلستان لیډران سره مذاکرې کولې دا به همیشه مسالمت آمیز و یعنی د حرکات نه استفاده نه کوله چې هغې کې فورس یا جبر پکې و کنه. خو دا د دې یو تګلاره و. تاسو نوردین صاحب تاسو وینئ فیسبوک کې پروګرام نشر کېږي؟ نه ښکاري، هغه سلایډونه نه ښکاري. سلایډونه نه ښکاري. دا کوم تخنیکي مشکل بیا کېدای شي چې هغه بیا کلک کړي ورباندې خپله سلایډ نه یې راوړي که پی ډي اف نه راځي. تر څو چې سلایډونه راځي دلته ډېرې ښې اشارې د موږ او تاسو نه خلاصېږي یا نه خلاصوو. یو څه مفاهیم هلته چې اثر وکړي دا لږ کم ده، ځکه چې اوله رابطه کې د سولې، د امن، د الله تعالی د رحمت او برکت غوښتنه ده او دا یو ډېر مثبت او د خوشحالۍ پیغام ده. یا مثلا د اورېدلو په قسمت کې ډیر زیات تاکید شوی ده چې الله تعالی سورې تغابن 14 آیت کې وایي فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واطیعوا وانفقوا خیرا لانفسکم. یا مثلا فبشر عباد الذین یستمعون القول فیتبعون احسنه. دغه ټول آیتونه دغه سبک د زندگی د انسان دا ده چې زموږ خبرې په اصل کې زموږ په ذهنونو باندې او زموږ ذهنونه زموږ په خبرو باندې تاثیر لري. نو څنګه خبرې چې موږ او تاسو کولو څه رقم ذهنونه را راوځي، دا مهمه ده چې ځان نه خبرتیا ولرو او خبرې په سنجش او په نرمي د کسې یاده سوه په ښو الفاظو کې او په ښه شرایطو کې وړاندې کړو. حالات څه رقم دي او د حالاتو سره سم موږ څه رقم روش غوره کړو. د موږ هغه باډي لنګویج یا د مخ مسله چې مخامخ کېږو یو بل سره انسانان څنګه تبسم وکړي تر څو هلته مقابل لوري کې هم تبسم، ځکه خوشحالي ډېره زر انتقالېږي، همدارنګه قهر او غصه هم زر انتقالېږي په انسانانو کې، ولو که په اشارو باندې هم وي چې وچ پیاله یم تریو وي او سترګې په یو بل شکل باندې پیغام ورکړي، ځکه د موږ د خبرو نه علاوه نور غړي هم پیغام ورکوي انتقالوي. د مخ د عضلاتو خصوصیات، همدارنګه د سترګو د وچ پیلی یا د موږ د پیشانی وضعیت پیشانی ما روبرو شدن با یکدیگر ای اثرات خود داره. په هر صورت مهمه خبره دا ده چې بخوش خود بینه زه به دا خبرې خلاصې کړم چې موږ تاسو کمیونیکیشن هغه نشي بیا به دې ته راسو. د ما لږ خبرې پاتې دي. یعنی یو مطلب دا ده چې موږ په متن په کتاب کې یا په یو صفحه باندې لولو یا یو لوحه که په ترافیکي لوایحو کې د یو لوحه ولیدل شي یو اشاره ولیدل شي اما هغه رعایت نشي څه پیښیږي. دا یو مثال وایم، ممکن ډېرې بدې حادثې پیښې شي. که چیرې موږ او تاسو یو متن لولو اما هغه په عمل ته نسو راوستلی، موږ د قرآن عظیم شان د الله تعالی له لوري نه موږ ته هدایات او لارښوونې دي، اما که عمل ته نسو راوستلی نو د موږ په ژوند کې کیدای شي چې هغه څه چې غواړو هغه مثبت یا تعمیري پیښ نه شي. لکه چې موږ د خپلو ټولنو وضعیت ګورو که نه، په دغه د رښتیا ویل او د ګټې ګټې خبره مثلا په سیاسي برخو کې هغه برخې چې تصمیمونه نیول کېږي د ټولنې په اړه
دا څومره مهم دي چې په خط کې راځي، په کتاب کې ستا، په قانون کې ستا، اما عمل نشي پې کېدلی. بیا څه شي دي؟ زه داسې وایم چې موږ تاسو څنګه کولی سو په دې هم راتلونکي کې خبرې وکړو چې دا څنګه عمل ته راوستی سو. ډېره مننه. ډېره مننه. بیننده محترم، از اینکه یک چیز تکنیکی به وجود آمد و برای چند لحظه پروگرام لایو نشر نشد، معذرت میخوایم. ما فکر میکنیم که پس لایو شده، کسایی که صدا رو میشنه میتونه دیگه دوستانم خبر کنه که پس بیان به پروگرام. صوفی زاده صاحب مهربانی وکړئ. بله دام خو تشکر. اوس بل سلایډ ته که مهرباني وکړو لاړ شو. بیخي سمه. دې باندې به زر زر وغږېږو چې آخري مسله چې دغه ډېر مهم دی. بل چې دی د افریقا کې څنګه تعریف کیږي افهام و تفهیم، هغلته یو فلسفه دی اوبونتو ورته وایي. نو هغې کې چې دی د خبرې کول یا افهام و تفهیم یوازې د پیام انتقال نه دی، بلکې یو جمعي عمل دی، یو اخلاقي عمل دی چې هغې سره څه کېږي، خلک یو ځای کېږي او خپل هویت پیدا کوي په جامع کې. هغلته ډېر مهم دا دی چې دا به نه وایي چې زه، بلکې موږ، یعنی من نیست بلکې ما بسیار مهم است، ځکه چې دا د ټولو ول هدف دی که نه. دا ایګو چې راځي څه نه راځي چې من وایم که نه، چې دا من اخوا که همیشه افغانستان کې خو ډېر وایي چې منم. یعنی خبره دا دی چې دغه خپل د ژوند کې را څنګه راوړو چې ګوره افریقایانو دغې ما خپل افریقا کار کړی دی یو کال، او د هغې چې ژوند مې لیدلو ډېر یعنی غربت پکې شته. د غلی یعنی غربت په دې معنی نه دی چې هلته نور اساسات نشته د ژوند، بلکې ډېر ښه ژوند تېرېږي. ما ځینې خلک هلته ګمارلو یو وظیفې لپاره، زه زیات خلکو څخه مې انټرویو اخیستلو. کله چې مې انټرویو اخیستلو اتاق کې او ټول ګڼ خلک هلته جمع شوي ول، نو هغې ممکن 100 کسانو یا 100 نه ډېر و. نو زه لاړم بیرون، ما وویل چې دغه 4 کسان انتخاب شوي دي او نور دې لاړ شي. او داسې په ارامه ټول لاړو بېرته که نه، چې راسره جنجال ونه کړو چې زه ولې نه یم انتخاب شوی. نو که دا یو بل هېواد کې وای ممکن دا خلک به راپسې پاڅېدلو، زه یې شاید وهلم چې تا څنګه دا ستا تصمیم ونیولو. خو یعنې داسې شیان دي چې باید هغې نه موږ زده وکړو. ولې بل سلایډ. اوس په کاروبار کې که نه ای بسیار مهم است که در محیط کاری که دا من کار کوو که نه و یو ځای کې وظیفه کوو. ما مخکې ویلې که زموږ رئیس یا دغه یا دستورالعمل د کار یا هغه شیوه چې د کار که نه، که هغه روښانه موږ ته نه نو موږ کار نشو کولی په درست شکل. لکه ته یو ارګنایزیشن کې کار کوي او تا هغه وژن معلوم نه دی، تا هغه میشن معلوم نه دی، تا هغه ټارګټس معلوم نه دي، نو ته کوم خواته روان یې، څه کوې؟ یعنې دا باید یو اداره کې هم کمیونیکیشن ډېر مهم دی. البته دا ځینې شیان چې ګورې دا زموږ شاوخوا ته دا ټول کمیونیکیشن دی، موږ سره کمیونیکیټ کېږي. او دې کې مثلا ته قرارداد چا سره لیکې، قرارداد یو دکان اخلي، قرارداد هغه لیکل کېږي. هغه قرارداد ټول په تخنیکي الفاظو باندې لیکل شوي، یعنی قوانین است که او واژه‌های حقوقی رو گنجانیده شده. من حیث یک فرد عادی نمیتونم او رو بخوانم، ما باید او رو به یک وکیل بدم، به یک حقوقدان بدم که بخونه او رو تفسیر کنه. به خاطر اگه ما او رو نتونم که یاد بفهمم دیگه افهام و تفهیم صورت نمیگیره. به این خاطر مثلا یک مدیر در جلسات خود که شرکت میکنه و کارمندای خود بسیار به شکل واضح میگه که از شما چی توقع میره، چی باید بکنید. و اگر کارمندا نفهمه در اینجا افهام و تفهیم صورت نمیگیره و اوجا اختلافات یا نزاع به وجود میاد که کانفلیکت است. یعنی قسم در سیاست مثلا بسیار مهم است که در سیاست افهام و تفهیم مثلا که صورت میگیره. به خاطر چی صورت میگیره؟ که مردم تشویق کنه. مثلا یک نفر میره فرض که یک رهبر ماست میره به خاطر انتخابات، اگر دموکراسی باشه البته به خاطر انتخابات مردم بسیج میکنه و یک ایجاد تفاهم میکنه. به خاطر چی؟ به خاطر رفاه عامه، به خاطر مردم، به خاطر حقوقشان. و اگه نمیره نتونه که
ترانسفر کنه، انتقال کنه، در اونجا افهام و تفهیم صورت نمیگیره. مثلا در امریکا بسیار معمول است که در کمپین ها بسیار از واژه های مختلف استفاده میکنن که تا مردم بسیج بسازن و تشویق کنن که رای بدهن و به کی رای بدهن. این بسیار مهم است. مثلا در سیاست مهم است یک چیز به نام گروپ تینک و منیجران کسایی که منیجرز هستن و میفهمن. مثلا در سال 1961 یک جنگ بود، جنگ امریکا بود امرای کیوبا به نام The Bay of Pigs Invasion. در او یک چیز صورت گرفت که قوای کیوبن همیشه موفق میشدن، ولی جان اف کندی نمیتونست که رای حل بازو پیدا کنه و جنرالای امریکایی هم اونم چیزی که در دلشان بود او را به زبان آورده نمیتونستن چون طرز داشتن. اینا میگه گروپ تینک، یعنی طرز داشتن از اینکه جان اف کندی قار نشه، خفه نشه. یعنی این در سیاست بسیار رول مهم داره، به خاطر که امرای وزیرایت میشینی هر که رئیس جمهور کس باید از او ترس نداشته باشه. من امرای رئیس خود باید میشینم ترس نداشته باشم، امرای وزیر میشینی باید ترس نداشته باشی، امرای رئیس جمهورت میشینی باید ترس نداشته باشی. چیزی که در دلت است من حیث مسئول از او کار باید او را بیان بکنی و او را واقف بسازی که چی است، چی مشکلات وجود داره. مثلا ممکن بعضی مردم میگه که در کشور ما که رئیس جمهور اسبق ما اشرف غنی بعضی اشتباهات از صورت میگرفت، میفهمید که مردم با جرأت با امرای صحبت کردن نمیتونست، افهام تفهیم درست صورت نمیگرفت چون او پرسونالیتی شخصیت زیادی بود که زود قار میشد. ولی از این مردم از این که تحقیر نشه پیشوی مردم پیشوی دیگر وزیرا او صحبت نمیکرد، ولی نه بود که یگان وقت افهام تفهیم درست صورت نمیگیره. مثلا چی در سیاست باشه، چی در کارهای روزمره ما باشه یا چی. البته یک پسر نمیتونه امرای پدر خود صحبت کنه دست ترس، دیگه این ترس باید از بین ببریم و یک شفافیت باید به وجود بیاریم. سلاید بعدی. خب این در افغانستان حالی ما این سری صحبت میکنم که در افغانستان افهام تفهیم چطور است. این همه ما میفهمیم ولی یک بار خوب است که یادآوری شود. یعنی ما خود ایمی اعمال ما خود ما روزه انجام میدیم ولی متاسفانه که در یادمون نمیمونه. مثلا افهام تفهیم در فرهنگ افغانستان مفهوم چند بودی دارد. همزمان با تاریخ، مثلا در تاریخ ما دیده شود، ساختار اجتماعی ما، در ادبیات کشور ما، در اشعار ما، این همه چیز دیده میشه که در اوج افهام تفهیم صورت میگیره و مردم و ما یکی دیگر از طریق ذهنی سیگنال ها به یکی دیگر افهام تفهیم میکنیم. مثلا همیشه ما بسیار به صدای نرم صحبت میکنیم، صدای خود با بزرگا بلند نمیکنیم. این یک چیز است که رواج ماست. مثلا ما کسی نگفته نمیتونیم، یک نفر یک چیز از ما میخواه هیچ بسیار مشکل است که برش نگویی، به خاطر اگر نگفتی احساسات زور خدشه‌دار میسازی و او شاید از پیش خفه شد. و این خاطر مسلمین که خوب با میمونیم سر صحبت میکنیم، یعنی تو غیر مستقیم، یعنی مستقیما گفته نمیتونی نه. مثلا دیگه خانواده و قبیله ارتباط بیشتر از رای بزرگا مثلا ارتقا میشه. مثلا اگه یک تصمیم میگیره همیشه بزرگای ما تصمیم میگیره، این هم یک کمیونیکیشن است. با مثلا ما اول میریم با بزرگای خود صحبت میکنیم، بزرگای ما با ما تصمیم میگیرن که هی هم طریقه کمیونیکیشن در جامعه ماست. مثلا خوردا میگه بیشی بچه صحبت گپ نزدیک خورد بچه است، یعنی با وصفی که اگه او تحصیل هم کرده باشه، یک تجربه هم داشته باشه، خود نه کلان که موجود باشه، این خوردا خودشان خود خاموش میگیرن. دیگه شعر و ادبیات، مثلا در افغانستان شعر و ادبیات بسیار یک مثلا پیام‌های سیاسی ما رو میرسانه، پیام‌های اجتماعی رو ما رو میرسانه و حتی دینی و یعنی دین ما رو مثلا رحمان بابا که دین اسلام به اشعار بیان میکرد به مردم، یا این قسم که دیگه شاعراست که ما سر صحبت میکنم. مثلا در فرهنگ ما دین و اخلاق سر صحبت هم شد که بسیار سلام گفتن، مثلا دعا کردن، صداقت و پرهیزگاری و بدگاه به احترامی نکردن، کلگی از والای دین ماست که عبارت از کمیونیکیشن است. مثلا امروز اگه میبینیم کمیونیکیشن تغییر کرده، متاسفانه که
از ورای کانال استفاده میشه که او یک شیوه درست نیست. مثلا اگر ببینیم تیک تاک، به تیک تاک کسایی آمده که در او صحبت میکنن که پیامای درست شاید به ما ارسال نکنن و اینمی ذهنیت های ما را کمک خدشدار میسازد. مثلا نفاق زیاد آورده سوشال میدیا. اگر دیده شده بحثای بسیار ناجایز، بسیار بحثای میشه که ممکن اتحاد ما را از بین ببره. موقع وقت ندک پاتی دی نو سلایدونه با پیده جای بس کو ده ما په نظر باندې دسی عمومی خبره سلاید دی بس هغه باندې خبرې کوم ان شاء الله. بیا به بس ان شاء الله هغه 2 دقیقې باندې خبرې کوم دینه بعد. خو یو دا یو بل ده، خدا دا خیر دا مونږ ټول پوهیږو چې دا ځینې موانع دي، خو دغه ډېر مهم دی. موانع افهام تفهیم در سطح ملی افغانستان اوس دا چه موانع شوی دي مونږ په ملي سطح. اول نبود تعریف درست دید ملی، یعنی مونږ اختلافات افغانستان کې زیات دي ځکه چې مختلف حزبونه دي، مختلف ګوندونه دي او مختلف فرهنګونه راغلي دي نور ځایونو نه. نو دا یو مهم خبره ده چې موږ باید خپل هغه ملي دید چې موږ ورته لرلید وایو هغه باید تعریف کړو. کله چې هغه لرلید تعریف کړو نو هغې سره موږ کولی شو چې هغه بهتر خلکو لپاره کمیونیکیت کړو او هغه چه قسم میشه. مثلا از لحاظ چه قسم او پیدا شد از طریق جرگه ها که یکی از وسیله عنعنوی افهام و تفهیم افغانستان یا افغان هاست، از طریق مشارکت، از طریق جلسات، از طریق شوراها. این میشه که ما بتونیم یک دید ملی به خود پیدا کنیم. حتی اگر ما دید ملی نداشته باشیم ما به افهام و تفهیم درست نمیرسیم، به خاطر که هر کس هر طرف کش میکنه و باید ما من حیث یک ملت افغانستان کجا میریم. دی کشورهایی که هستن فعلا هر کامش به طرف ترقی روان است، ما کدام طرف روان هستیم؟ آیا حقوق ما، حقوق شهروندای ما داده شده؟ آیا مردم ما خوش هستن که زندگی میکنن در افغانستان؟ آیا چیزی که ما میخواهیم من حیث یک ملت که همسایه ما میخواه همسایه ما داره آیا ما او را داریم؟ آیا همسایه ما که دیروز یا امروز یا پریروز ما را امرای راکت باران میکنه ما چی جواب داریم در من حیث یک ملت؟ نه من حیث یک حزب بلکه من حیث یک ملت متحد چی کرده میتونیم؟ بیان ما چی است؟ یعنی سخن ما چی است؟ آیا ای چیز داریم؟ زور ما چی است؟ چیز داریم؟ نه خیر. باید سرجی باید کار شد. دیگه ضعف نهادها، یعنی نهادهای ما بسیار ضعیف است که افهام تفهیم در بین مردم ترویج کنه. اولی که در مکاتب این تدریس نمیشه که افهام تفهیم چی قسم باید شد. احترام متقابل البته در اشعار ما در تاریخ ما همه ای است ولی فقط گفته میشه ولی تاکید نمیشه، این تمرین نمیشه. باید تمرین شود از فامیل شروع به امرای همسایه، از همسایه شروع به بازار، از بازار شروع به مکتب، به کالج، به یونیورسیتی، به پانتون ها، در همه جای مختلف باید افهام تفهیم به شکل دینیش، به شکل فرهنگی افغانستان او باید گفته شود. و دیگه نصاب تعلیمی غیر معیاری داریم. مثلا ما خود ما که در مکتب بودیم استاد شاهد است که ما کتابایی داشتیم مثل زی توپک که به ما از طفولیت خشونت نشان داده شده یا یاد داده شده که ما باید او چیزا را تکرار باید نکنیم. مثلا چیزایی بود که او ما را به طرف خشونت توسل میداد و ما فعلا چیزایی را باید یاد بگیریم یا من حیث یک کشور چیزایی را یاد بگیریم که محبت، صمیمیت باید. ببین زبان که است فقط افهام و تفهیم است ولی ای خود افهام و تفهیم او یک وسیلهش است ولی خود افهام و تفهیم فراتر از او است. اگر همسایه‌ام از ولایت دیگه است مملش اگر پشتو یا دری یا ازبکی صحبت میکنم ولی محبت باید در افهام و تفهیم دیده شود، صمیمیت باید دیده شود. از واژه‌ای استفاده کنیم که دو همیشه محبت و صمیمیت است و دو اتفاق اتحاد است. دیگه نفوذ فرهنگ‌های خارجی در کشور ما زیاد آمده. در 20 سال اخیر
و فعلا هم است و میایه دیگه. باید ما بالای قسم که گفتم فرهنگ خود تقویت بتیم، شیوه های افهام تفهیم خود تقویت بتیم و نبانیم که فرهنگ های مختلف در کشور ما نفوذ کنه و که اینمی چیزا باعث میشه که نفاق، بی‌عدالتی، یعنی انزوا یا منازعه در کشور ما به میان بیاره. دیگه فقط اینمی گفتایم بود و این انشاءالله بحث بسیار بزرگ است که ما میتونیم که زیاد سری صحبت کنیم. تشکر توجهی که کسایی که دیدن و کسایی که بعداً خواهد دید. تشکر از شما. ډیره مننه علودین صاحب. 15 دقیقې وخت لرو. نو خلاصه کې عمومي ډول باندې خو موږ او تاسو هغه یو لوی چوکاټ کې د تفاهم او د افهام و تفهیم په اړه خبرې وکړې. صوفي زاده صاحب ډېرې مستندې خبرې د مختلفو فرهنګونو نه او هغه څه چې د موږ او تاسو په وطن کې دغه تاریخچه د مداخلو ته اشاره وه او تر اوسه پورې هم په یو شکل باندې موجوده ده. په هر صورت هغه مخکې چې اشاره موږ وکړه چې د موږ او تاسو خبرې د موږ او تاسو کړه وړه یا هغه څه چې په چاپېریال کې تېرېږي ټولنیز حالت کې د موږ په ذهنونو د موږ په خبرو باندې اثر اچي یا د موږ په ذهنیت باندې اثر اچي. نو د موږ پروګرام اصلا د سولې د ذهنیت جوړول او تعمیر ده. نو څنګه وکولی شو د سولې ذهنیت چې پس له اوږدو شخړو جګړو مداخلو نو موږ څنګه وکولی شو چې یو صفحه یوه نوې صفحه یا انتقالي صفحه رامنځته کړو چې تر څو موږ د سولې فرهنګ ته د سولې معاملاتو ته په نرمه توګه باندې یو له بل سره خبرې کول د اورېدلو حس موږ څومره زیات قوي کړو. همدارنګه قضاوت او ارزونه لږ معطل کړو. هغه څوک چې خبرې کوي د هغه احساسات درک کړو، د هغه هغه ویژن یا دورنما د خپل وطن دپاره د خپل ولس لپاره څه شی ده. یو مشترک دید چې تر څو رامنځته کېږي د دې دپاره کار پکار ده. که چیرې دې نه اهمال وسي، دې نه صرف نظر وسي یا اوس هم موږ هغه د جګړهیز ذهن بقایاو کې اخته اوسو، د مبارزې هغه مرچ و مساله چې د موږ په ذهنونو کې په اړیکو کې موجوده ده، کینه او نفرت و بېاعتمادي اوس هم په خپلو کلماتو کې شوټ کړو او یو په بل باندې وولو یا په مجلسونو کې دغه مینونه په یو شکل باندې د موږ په خبرو کې منفجر سي. دا د ماین اصطلاح ما ورته استعمال کړم، مخکې هغه د ما ذهن ته راغله. نو د موږ په دغه روزمره ګرمو مجلسونو کې هم کله کله داسې بعضې دوستان وطنوال د موږ دي چې هغه ذهنیت کې څه شي دي، یا خفګان ده یا ویره ده یا قهر ده یا غصه ده یا ترکیب د دې ټولو شیانو ده، یا مثلا انتقام حس ته چې هلته یو ځای سوی. ځکه ذهن د موږ یوه لویه خزانه ده د تاریخ او د راتلونکي لپاره هم خپل پیغامونه ورکوي د موږ ذهنیت. نو د موږ هدف ټول په دې پروګرام کې دا ده چې موږ څنګه یوه صفحه سو د انتقال د سولې، فلاح او امن په لوري باندې. زما مقصد له دې نه دا و چې افهام و تفهیم یو له هغو مهمو برخو نه ده چې موږ په دې باندې بحث کوو تر څو موږ وکولی شو چې دغه صفحه په یو روښانه توګه باندې د دوستانو او د وطنوالو مخې ته کېږدو چې په دې صفحه کې چې د عیني شکل ولري چې هم ځان پکې وګوري، هم حالات پکې وکتی سي او هم د راتلونکي لپاره د روښانه تعمیري ژوند او راتلونکو نسلونو لپاره د روښانه وطن جوړولو یا د ژوند کولو طریقه په روښانه توګه موږ او تاسو ترسیم کړی سو یا یو څه برخه پکې واخلو. ډېره زیاته تاسو نه ډیره مننه. زه به هم یوه دقیقه په دې موضوع کې خپل نظریات شریک کړم. ډېر مهمه خبرې دلته بحث پرې وسو. هغه شیان چې موجود دي په افغانستان کې پر هغو باندې خبرې وسوې. زه غواړم چې دوستانو ته مینوالو ته ووایم چې که چېرته موږ دغه موجوده شیان چې موجود دي که تغییر ورنکړو د دغه محتاجي له ساحې نه موږ وده نسو کوی. یعنې اصلاحاتو ته ضرورت ده، یعنې تغییر ته ضرورت ده. په عوض د دې چې د موږ حساب د توپک سره وصل کوو، راځئ د قلم سره وصل کوو. په عوض د دې چې وایو چې یو دوه او درې څو کېږي، دوه او درې پنځه توپکه کېږي، راځي وایو چې دوه او درې پنځه قلمه کېږي.
که دغسې یو وړوکی تغییر د موږ په افهام او تفهیم کې منځته راسي نتیجه به یې ډېره مهمه وي د ما په نظر باندې دغه فرضیات چې موږ د حساب سره د خبرو سره د ژبې سره استعمالوو دغه فرضیات ډېر مهم رول لري د موږ په وده کې آیا افغانان خصوصا دغه ځانونه چې چیز فهمان بولي چیز فهمان دوی غواړي افغانستان دغسې یو حالت د فلاح او سلام ته ورسیږي او آیا دوی دومره افهام او تفهیم مهارتونه لري چې خلک سره وصل کړي په یوازې د دې څه فصل کړي هغه متل و چې خپله ژبه هم قلا ده هم بلا ما مخکې مې اشاره ورته وکړه چې موږ ډېر زر کولی شو چې ځان ته بلا پیدا کړو اما په څه رقم سره قلا پرې جوړولی شو د دغه لپاره مهم ده چې موږ دغه مهارتونو ته ضرورت لرو افغانستان په دنیا کې هیڅ دوست نه لري آیا دې ته فکر کړی چې امکان لري د موږ په ژبه کې د موږ په هغه اصولو کې چې افهام او تفهیم د نورو سره کوو په دې کې کوم شیان ته تغییر ضرورت لري چې موږ وکولی شو په دنیا کې دوستان پیدا کړو موږ هرې خوا ته چې وګورو دښمن وینو متاسفه آیا موږ دغه مهارت نه لرو چې دښمن په دوست بدل کړو دغه د افهام او تفهیم مهارتونه دلته پکار دي نو د موږ وخت پوره ده نور وخت د دوستانو نه نیسم صوفیزاده صاحب ته یوه دقیقه وخت ورکړو چې په آخر کې د دوستانو سره که هر پیغام لري او خدای پاماني کوي بیا به پروګرام خلاص کړو بله ډېر مننه تشکر از همه دوستا که برنامه ما را دیدن فقط پیام این است که وقتی که شما با یک دوستان صحبت میکنی با یک شخص صحبت میکنی پیش از اینکه صحبت کنی یک بار ارزیابی کنی که چی میگی یعنی جمله تا نمیتونه که تغییر بده و شکلی که صلح‌آمیز باشه و شکلی که آشتی‌آمیز باشه عفو کننده باشه که دو بتانی ما یعنی عدالت اجتماعی را برقرار بسازیم یعنی همیشه ما من حیث افراد از جامعه خود باید به یکدیگر رسیدگی کنیم و به شکل شیوه درست صحبت کنیم و چیزی که فقط چیزی که میخوانیم چیزای مثبت بخوانیم بالخصوص لطفا از این کامنت هایی که زیادتر در فیسبوک میته خودداری کنی یعنی وقتی که شما یک پست میخوانی یک چیز دلتان میاد زود دور نشه نکنی خیر یک مکس کنی به خاطر که میفهم که کسایی که پست میکنن همیشه پست ها رو بخوانی پایینش زیاد دشنام است زیاد دو است زیاد چیزای منفی است که خودش اتحاد اتفاق افغان ها را از بین میبره و هدف ما من حیث جوان ما افغانستان دوست داریم ما افغانستان هر قشر که مردم از در هر ځای نه چیدی من ټول یو من یو پاسپورت لرو ډېره مننه محترم ډاکټر صاحب صلاح الدین سیدي هم د اخر پروګرام کې راغلی سلامونه وایي ډېر وعلیکم السلام او یو سوال هم کړی ده و پاکستان چه صلح‌آمیز شده میتواند دا خو ډېر ښه سوال دی د موږ پروګرام هم خلاصوی دا خبرې نه سپې کوی اما هغه انګلیسي کې یو متل ده زه به یې په دې خلاصه کړم او پروګرام به خلاص کړو بل پروګرام ته که راسي خبرې به پرې وکړو هغه دا ده چې charity begins at home که موږ د ځان سره په خپل افغانان یو د بل سره سوله وکولی سي بیا کولی سي د نورو سره هم وکړي دغه به یې خلاص کړو د خدای په امان دي ډېره مننه الله حافظ ښه وخت ولرئ سروس Deus.